محمد رسول الله هولیا خو کتابونو کې بیان ده، د موسی علیہ السلام خو هولیا هم کتابونو کې بیان ادي څنګه او پیژاند ځکه چې ان الشیطان لا يتمثل بی. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې شیطان زما شکل جوړولې، نو پیغمبر شکل نشي جوړوي، تا خو د پیغمبر په شکل غولولې شي کنه. تا رسول الله کم داسې لیدلې، تا ور سره کمې داسې ګډې او بیزې سره ولې، خوب هم دغسې ویني، خوب کې شیطان ویني او ورته هغه وایي چې یاره جي زه خو پلنې بزرګ یم، او بیا وایي څه یاره حدیث کې راغلی دي چې که چا رسول الله ولیده یا چا پیغمبر ولیده نو ده به صحیح لیدلی، ځکه چې ان الشیطان لا یتمثل بی. پیغمبر علیہ السلام فرمایي چې شیطان زما شکل جوړولی، نو پیغمبر شکل نشي جوړوي، تا خو د پیغمبر په شکل غولولی شي کنه. تا رسول الله کم داسې لیدلی، تا ور سره کمې داسې ګډې او بیزې سره ولیدي، تا کم داسې هغه پسې درویش کاله مونځ کړی دی، تا کله ور سره بیعتونه کړي، تا رسول لیدلی کلی دی. دا خو که صحابي وګوري نو به پیژني چې دا پیغمبر دی یا پیغمبر، ځکه چې صحابي ته پوزه معلومه ده، صحابي ته سترګې معلومې دي، د باڼو انداز ورته معلوم دی، د ګوتو اوږدوالی ورته معلوم دی، د ګوتو ښکلوالی ورته معلوم دی، د نوکونو ګلایي موټایي ورته معلومه ده، د قد اونچایي چوړایي ورته معلومه ده، د مخ ګلوالی ګلوالی غونډوالی ورته معلوم دی، د زلفو سیدایي یا کوږوالی ورته معلوم دی، د لاسو او د پښو د هر څه شي ناپ ورته معلوم دی. نو که صحابي وګوري نو هغه یې پیژني چې دا پیغمبر دی یا پیغمبر نه دی. ته خو ګوګو جمع ګوګو مساوي ہے ګوګوی، تا د رسول الله شمایلو نه څه خبرې، تا لیدلی چېرته دی؟ نو که تاله یو سپینو جامو کې شیطان راغی او ښه ښکلي ږیره وه او تکې شونډې سرې وې او ښې غټې غټې سترګې وې او بهترینې وروځې وې، د دنیا د ښکلي سړي شکل یې جوړ کړی، اوس تا پلار به یې وپېژني؟ خبره مې پوهېږې؟ او بیا دا حدیث هم ورته راوړي مولا، آی مولا صاحبه خلک ګناهونه کوي او ته ورته لارې سیده کوي، خلک کفریات غروي او ته ورته پټۍ جوړوي، او خلک کفر کوي او ته ورباندې پردې اچوي. حدیث کې راغلی دي لا یتمثل بی، ان الشیطان لا یتمثل بی. یاره شیطان د پیغمبر شکل نشي جوړوي، ښکلی شکل خو جوړوی شي که؟ جواب راکې چې نه پوهېږئ ووایه چې نه یو پوه، چې پوه وی جواب راکوئ. پیغمبر شکل نشي جوړوی خو ښکلی شکل تا پیغمبر لیدلی دی، ته پیغمبر پیژنې؟ تاله زه یو تصویر در کوم اوس کتاب کې درته ښایم، د دنیا ښکلی تصویر به وي او زه درته ووایم چیرې جي دا د العیاذ بالله العیاذ بالله دا د محمد رسول الله تصویر دی، نو ته به یې نه منې؟ ته خو به وایي چې دومره ښایسته دی او مفتی صاحب وایي خدای که هغه سړی به وایي چې نه دی چې چا رسول الله سره ژوند تېر کړی. یاره ان الشیطان لا یتمثل بی، سړی غولولی خو دې شي بلا شی خلقو له په ښکلي صورت کې راغه، چاته یې بیا څه وایي ما موسی علیہ السلام لیدلی دی. نو د محمد رسول الله هولیا خو کتابونو کې بیان ده، د موسی علیہ السلام خو هولیا هم کتابونو کې بیان ادې څنګه وپېژانده؟ څنګه ده وپېژانده؟ خړو نوټ خو نه دی چې د 500 او د 500 دواړه پېژنې، چې ښه په جذبه کې راغلی وي هم چې لمنې ته یې در واچوي کچ کې او جیب له یې واچوي، هغه خو پېژندی شي. د موسی علیہ السلام دې څنګه وپېژانده؟ په دې ځم پوهول غواړي من څنګه دې وپېژانده؟ دا دروغ دي د کائنات او دا دروغ جوړوي او وایي ملا سړی، امیان عاجزان دروغ وایي خو چې موږ نه یې زده کي بیا یې وایي، امیان هم دروغ وایي خو موږ نه یې دویم نمبر کې وایي چې موږ نه یې زده کي نو بیا یې شروع پې وکړي، ځکه چې دلته زه دروغ ووایم نو ته به کور ته لاړ شې، دروغ به کور کې ښځې ته وایي یاره جي ترجمې کې نن دا خبره راغله نو چې ما دروغ ویلي وي ته به دروغ کما سے جک والے تبکور کے جک وائے کما کیسے کہانے کڑی تبکور کے کیسے کہانے کئی اس دا کڑی خودی دی لوی دروغ جن دی کیا دا اصلی کذاب چھرے دا مولا دے اللہ دے رحم. نو بہرحال
دا تباہی دا پا امت کے راغلے دا اللہ دی کرمو کی آغا شرکیات و آغا کفریات ختم نہیں روح پہ بدل کردے دے روح انداز بدل دے کتا سو خیال کردی منگا چی وارو دا سپینگیری ٹول زکر چی منگم سے دا کم عمر والا خلق ہونیو کیا منگ تاسو کلا چی وارو او ہم پا ودنو کی گمرائی کے دا منگ تاسو اس کا بڑاگان یو مشران یو اس ہم پا ودنو کی گمرائی کی دا دوارا محکم گمرائی وا وہ سم گمرائی خواہ گمرائی او ددق گمرائی شکل بدل دے کہ نہ دے بدل اگا گمرائی دا سوا چه کورونو تبا دم ننوتا یا خزا دم بوا آگے سر بڑول ور سراو او دو کور پا مینس کے بے ڈول وحلو یو ڈول با بلچے بور سرا دا سیڈیر نو دا نورو خزو با ولا تانا چاولو دا سوا کہ نو یا با باہر پا درند کے میدان کے ڈولو دا سرنیو دا باجے والا سڑی بو آگوی با ڈلو نوحلو سڑی باوتا گڑے دل ودا سے کہیں وہ سم گمرائشتا خو روپ بدل دے وہ سی روپ چنگا بدل دے اوز بازارونو کی وادوی ڈیگونے لگولی وی کی سٹے پکے لگولی دم خو نہیں خو دا ڈمانو پلارے لگولی خو گمرائی خو بیام دا غم گمرائی و دام گمرائی دا خو شکلے بدل دے خلق سوئی مڑا مخ کے نخو وہ سٹیر خو حال دے مخ کے بے نارے نڈم کورتا ننا استاغ بڑول والو یرے جی اس خو ڈیگ دے کم از کم نارے نا سڑے خونے دے زڑکی ہوئی چی کمگا لگ ثواب گھٹ لو پدے دا گمرائی لگا کم اشوا نا گمرائی کمی گی نا گمرائی ختمی گی نا روپ بدلئی جسے کئی شکل بدلئی اللہ اکبر دا سی ڈیری خبری دی خوچی قوم ہے دیر وقت با پی تیر شی چھ مخکم ووسمو خوشکلون بدل دی زنا مخکم واوسم دا مخ کی زنا یو شان واو زنا بل شان دا مخ کی یارے یو شیوے اوس یاریانے بل شان دی مخ کی دا دیوالونو پسرونو کی دے نو کم از کم چاخو بلی دا چی دا پلنکی کورنا خزخ کارا شوی دا او پلنکی کورنا وطا سڑیخ کارا دے او سرور موبیل دے کوٹا کی دن نا پا بڑستنا کی دن نئے وہ لگوی توئی چھے ود دے واغا اخپال پا موبائل باندی خبری کئی پردی سڑی سارا کاغا لاہور کیوی کاغا پا کراچے کیوی او کاو غاڑی چیزی لائیو پا موبائل باندے او گورم نو ہم یہ لیدلی شی پا ٹچ موبائل باندے کفر مخکمو کفرم وہ سمدے خولغنی روح پہ بدل شوے دے دا ختمی گی نا شیطان زڑی گی نا شیطان مڑی گی نا شیطان کمزورے کی گینا شیطان روپونا ضرور بدلے روپونا ضرور بدلے نندی چپا یو شکل کی وہ غلوینو سبا خود صدق رزوینا دے چپا آقا شکل کی دل راشی سبا با بیادتا بزرگ پا شکل کی رازی بل سبا با در تبیاد قرآن دا تدریس پا شکل کی رازی بل سبا با بیادتا دا پیرو دا بزرگ پا شکل کی رازی بل سبا با بیادتا دا افسر پا شکل کی رازی بل سبب بیادر تا خوب کی رازی